ختمول دا زمونږ ذمہواري جوړیږي نو زه دوی ته خوشاله یم او زه سلام پیش کوم چې د خپل مومند قوم دپاره دومره نفس اوس 2021 شروع شوی دی د دې علاقې په من د کیمرامین اسد الله هجران سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نن دلته من غازی بیو کور ته راغلی وو د سهار ویلفیر ټریټمنټ سنټر د افتتاح ونن ډېر یو ښه قدم و نو د دوی نه تپوس کوو زبیر خان لیمزینه چې تاسو څنګه محسوسوئ چې دلته راغلی او دې پروګرام کې شرکت وکړو زما له طرف نه ور سلامونه قبول کړئ او بیا په دې باندې رڼا واچوئ. وعلیکم السلام. د ټولو ناول خو زه عربستان صاحب تاسو ډېره زیاته شکریا ده کوم چې تاسو راغلی او د دې ښه ایونټ چې کوم دی دا تاسو کوریج وکړو. د پروګرام حوالې سره خو زه دا زما احساسات خو ډېر عجیبه دي دې ټایم کې بلکې زه نشم بیانولی چې زه ویم چې په غازي بې کور کې او په مومندو کې مطلب موږ ناست یو ریهیب سنټر شرکت موږ وکړو داسې یو ریهیب سنټر کولاو شو چې دا هغه خطه چې مطلب زما علاقه د بارودو او د دې څیزونو سره مخامخ وه نن الحمدلله د امن یو فضا جوړه شوله او داسې یو ریهیب سنټر راغلی نو ډېر د خوشحالۍ خبره ده. تاسو حکومت وخت نه دا کم غړي چې موږ د ضلع مومند نه تللی دي سملو کې ناست دي د هغوی نه تاسو څه ډیمانډ کوئ څه مطالبات یې کوئ؟ نو زه خو د کوم چې د قامي اسمبلی غړی دی یا داسې صوبایي دی او سینیټر صاحب دی خصوصا زه د هغوی نه دا مطالبه کوم چې د ټولو نه لومبی خو د دې تنظیم د سحر فاونډیشن چې کوم ملګري د دوی مرسته وکړي او دا اداره مضبوطه کړي او بله خبره دا ده د منشیاتو حوالې سره بلکې یو ګیله به هم ترې نه وکړم د میډیا په وساطت سره چې داسې یو ښه ایونټ او دوی پکې شرکت نو کو نو زه ته بذات خود یو ګیله کوم د دوی نه خو زه وایم چې د منشیاتو خلاف په کار ده چې دوی اقدامات وکړي او دا یو کشر راپاڅېدو مطلب کشران راپاڅېدلي د دې څیز خلاف د دې قوم غم او فکر ورسره دی نو سینیټر صاحب ایم این ای صاحب او ام پی ای صاحب ته وایم چې یاره تاسو د دې نه بعد هم تاسو د دوی نه هم عبرت وانهلئ نو دا به بیا ډېر د افسوس خبره چې تاسو دې خلاف څه اکشن واخلئ. محمد صاحب اول خو تاسو ته دلته په راتلو باندې هرکلی ویم او بل دا کوم پروګرام چې وشو سهار ویلفیر ټریټمنټ سنټر چې کوم کولاو شو مومند ایجنسۍ کې غازي بیګ کاله کې دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ ډېره زیاته مننه کوم که فکر وکړی شي زما په خیال دا په مومند ضلع کې لومبی قدم دی او ډېر ښکلی قدم دی ډېر ښه قدم دی تاسو چې کوم وکتل دلته کې د زنانو پورې هغوی ته ویلکم وشو دا اصل کې چې موږ ګورو نو دا اوس آیس چې کوم نشه ده په مومند ضلع کې یا په ملک په نورو ضلعو کې ده نو دا خلکو اوس هغه روایتي نشه ګڼلې ده دې نه وړاندې به تاسو کتل چې اپیمین به یا به چرسین یا به مطلب پوډرین دغه رنګ د آیس چې کله راغله نو د اوسه پورې دا خطرناکه نشه ګڼل شي خو اوس ورو دا نشه چې ده دا روایتي شوې ده هغې وجه دا ده چې د دې خلاف اوسه پورې چا اواز نه دی اوچت کړی د دې خلاف قدمونه نه دي پورته کړی شوي څنګه چې تاسو په دا سټیج واورېدل چې ډېر مخصوص کسان دي چې هغه د دې عادیان شوي دي او هغه د دې کاروبار کوي نو زما په خیال باندې دا یو ډېر ښه قدم دی خو څنګه چې دا سټیج نه مو ویلی شو په دې کې صرف د دغه ځوانانو ذمواري نه ده په کار ده چې د دې علاقې سیاستمداران چې دي هغوی راپاسي د دې علاقې چې کوم ذمهدار خلک دی ایم این ایز ایم پی ایز دي هغوی راپاسي د دې علاقې چې کوم مشران دي هغوی په دې کې برخه والي په دې علاقه کې چې کوم خاص کر زنانو ته اشاره وشوه چې هغوی هم په دې کې برخه والي او د دې خلاف سخت احتجاج شروع کړی شي او هغه خلک هم په ګوته کړی شي چې څوک د دې کاروبار کوي ډېر مخصوص او په ټیکنیکل طریقې سره دا آیس چې په مومندو ته راځي مختلفو سیمو ته راځي د هغې کاروبار خلک کوي په هغې کې خلک پیسې ګټي نو زما نه دی خیال چې دغه خلک د دې خلاف اواز اوچت کړي نو په ورځو په حساب باندې بعد د دې سیمې نه د دغه نالت چې دی ختم کړی شي او په دې کې موږ ټولو له کردار ادا کول پکار دي دې کوم ځوانانو چې د تنظیم دلته کې پرانیسته وکړه زما په خیال باندې دا یو تاریخي قدم دی او موږ له د دوی مرسته د دوی مټې مضبوطول پکار دي
او هغه قوتونو خلاف جهاد او جنگ کول پکار دي څوک چې دین علیه السلام وابسته دي او دغه کاروبار دی. دلته کې که تاسو ګورئ نږدې چې کوم مهم بازارونه دي په هغې کې دغه خلک په ګوته کړی شوي هم دي او دا هم ویلی کېږي چې بعضې پولیس اهلکار چې دي هغه هم د هغوی پشپناهي کوي چې کله د چاپې دوران یا داسې چاپې دوران راشي او هغوی ته اطلاع د وړاندې نه ورکول کېږي چې ستاسو خلاف کاروایي کېږي تاسو ډډې ته شئ. نو زما په خیال ماني چې په دې کې که سرکاري خلکي که دې کې هر څوک ککړي چې د هغوی خلاف سخت اکشن واخیستی شي او هغه را برسېره کړی شي ستاسو غوندې پروګرام په ذریعه باندې په میډیا باندې په سوشل میډیا باندې د هغه کسانو بالکل نومونه واخیستی شي چې څوک د دې کاروبار کوي. نو زما په خیال ماني چې د دې سره به دا معاشره هم صفا شي د دې خلکو به فایده هم وشي او دا به یو تاریخي کردار چې دی دا خلک او ځوانان چې دی ادا کړي. دا دومره تقریرونه چې وشو دا کوم احساسات فیلینګز د خلکو تاسو ولیدل که نه د دې اورېدو نه پس تاسو خپل احساسات څه دي؟ ګورئ دې کې ډېرو خبرو ته اشاره وشوه خو په هغې باندې عمل پکار دی. زه خپله دا ګڼم چې په پریس کلب کې اکثره موږ که عمومره ماشومان یا څوک او هغه څوک سګرټ یا نسوارو پسې لیږي نو ما منې کړي دي د هغې نه. په دې کې چې کومو خبرو ته اشاره وشوه پکار ده چې معاشره موږ د هر یوې د نشې نه منې کړو خپلو ماشومانو باندې د نشې شی نه راوړو خپلو ماشومانو په وړاندې د نشې کارونه نه کوو نشه نه استعمالو. نو دغسې به دا معاشره چې دی صفا کېږي او دا ګیدرینګ او دا قسمه زما په خیال چې دې سنټر له هره میاشت دا قسمه ګیدرینګ پکار دی چې خلکو ته څه ناسم میسج رسي ستاسو د پروګرام په واسطه باندې چې خلکو ته دا میسج میلاویږي چې یاره دې خلاف عملي ګامونه څه ورته کول پکار دي. نو زما په خیال باندې دا یو ښه ګام دی او د دې نه وروسته به خلکو کې څه ناسه شعور چې دی هغه راشي او د دې خلاف به ښه ګامونه پورته کړي. عبدالله صاحب نن خو پروګرام وشو ډېر خوندور وشو ډېره مزه وکړله او یو د انساني جذبه په ټولو خلکو کې مو لیدله. یو سنټر تاسو کولاو کړی د سحر ویلفیر ټریټمنټ سنټر دا په غزیبې کاله کې دا خلکو دپاره چې کوم خلک په دې نشه باندې راوښتي دي علاجونه نه کېږي په یو کور کې چې یو نشهیي پیدا شي نو دا ټول کور ته تیازه میلاویږي. دا خو یو ډېر زبردست سټپ تاسو اخیستی زه خو تاسو اپریشیټ کوم خو تاسو په خپل لفظونو کې بیان کړئ چې تاسو نن څنګه مخصوص شوئ چې دومره خلک راغلي او تاسو کېناستو او تاسو شرکت وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مهرباني عربستان مومن صاحب چې تاسو رالی ټول میډیا ټیم چې زموږ پروګرام ته دومره کوریج ورکو بلکې زه به دا ویم چې دا صرف ما لپاره ډیره خوشحالۍ خبره ده ځکه چې زموږ په دې مومندو کې بلکې په ټولو قبایلو کې دا پیل د منشیاتو سنټر دی چې زموږ د تنظیم له طرفه شو. خپل ځاني زما عربستان صاحب دا وخت د سره یو کوشش دی چې کله یو انسان د تباهي نه بچ کې دا ژوند کې ستاف ژوند کې ډېر زیات لکه سکون راولي بلکې زه به دا وایم چې دغه دور دی د خودغرضۍ او هر سړی لکه د دومره سټپ نشي اخیستی. پهله چې موږ دې ته راووتو دا سټپ موږ اخیستو نو مختلف قسم خبرې خلکو کولې ملنډې کولې چا ویل دا مطلب سلیبریټیزان جوړول غواړي مشهورتیا غواړي پیسې دا موږ خبرې شاته کړې وې. موږ صرف فرست پریورټي دا و چې موږ به څنګه د خپل ډسټرکټ مومن دا چې کوم نوجوانان دي دا به د تباهي د دې نالت نه د منشیاتو نه څنګه بچ کړو. نو په دې درد او فکر کې او په دې درد کې موږ مطلب شپه ورځ انرژي صرف کړې وه او بس دا الله پاک هغه اوس موږ هغه ته یو ښه رنګ ورکو او زه ډېر خوشحاله یم ځکه چې دا څومره خلک راغلي دي دا د دوی خپل سنټر دی بلکې دا د ټولو مومندو سنټر دی او دا موږ په شریکه کامیابو. دا یو سوچ دی او دا سوچ به په وړاندې وو. حکومت وخت نه مطمئن یاست یو څه ګیله هم تشته؟ نو ظاهره خبره دا ده چې هر سړی مصروفیات لري او منتخب نمایندګان ته چې زموږ کوم جواب وو یا زموږ انتظامي ته جواب وو د بده مرغه بدقسمتۍ نه هغوی موږ څه ګډون ونه کړی شو. شاید چې د هغوی څه خپل مسروفیات وو په دغه وجه باندې یقینا په کار دا وه چې دوی موږ سره نن ناست وو ځکه چې د دې علاقې د دې مومندو یو حساسه خبره باندې موږ یو سنټر دلته دوی ته دغه کړی د علاقې د خلکو لپاره نو هغوی موږ څه ګډون ونه کړو نو شاید چې د هغوی څه خپل ذاتي مصروفیات وو. البته دا زموږ د ټول مومن قوم یو سنټر دی او انشاءالله دې کې به زموږ د مومن د هغه بچو علاج کېږي چې کوم د دې منشیاتو د لعنت نه متاثر او د هغوی په بدن کې دا کینسر ور شامل شوی انشاءالله دا به موږ دوباره ریکور کوو. الله دې همت درکړي الله دې توفیق درکړي او زموږ تعاون به تاسو سره جاري. دا کوم سحر ویلفیر ټریټمنټ سنټر چې جوړ شوی دی د نوجوانانو چې دا کوم تباهي سره مخ دي د دوی علاجونه به کوي
دې باره کې تاسو څه وایي او د دې علاقه کې چې تاسو راغلئ دلته تاسو څنګه محسوسوئ؟ ډېر ښه محسوسوم، خوشحاله یم چې مومندو ته رالم او دغې کار او زیار ته ډېر په ښه نظر باندې ګورم زه هم او ټول ولس ته خواستې چې د دو سره ودرېږي، ځکه چې داسې سټپ اخیستل دا احساس والا چې کوم خلک احساس لري هم داسې سټپ اخیستلی شي، چې کوم احساس نه لري هغه به څه د خپل درد وپېژني او څه به د بل درد وپېژني. نو د دې پښتون ولس سره ودرېدل او د دې پښتون ولس هغه درد ختمول دا زمونږ ذمواري جوړېږي. نو زه دوی ته خوشحاله یم او دوی ته زه سلام پیش کوم چې د خپل مومند قوم دپاره دومره ستړی کوي، دومره زیار کوي، دومره کوششونه کوي. حکومتي وخت نه تاسو څه ګیله ده یا څه ډیمانډ دی د دې سنټر په باره کې چې د دوی سره څومره مرسته وکړي نو پکار ده؟ حکومت له هم پکار ده د دې ځای MNA چې کوم دي MPs دي او د نه علاوه DC صاحب ټولو ته خواسته چې دوی سره ودرېږي او د دې او بل خبره دا کومه چې فرض کا مور پلار بچو باندې وخت ورکي، بچو له وخت ورکي او د هغو په تربیت باندې فوکس وکړي. نو زه وایم چې بیا موږ له نه د انتظامیې ضرورت شته، نه د MNA ضرورت شته، نه د بل چا ضرورت شته، بلکې مور پلار ته پکار دی چې د خپلو بچو تربیت پوره بشي. نه جی نه دې واقع نشته، نه ځکه به نشي پوره چې دا ټولنه داسې ده، دا محفل داسې دی چې ضروري نه ده چې شعر پکې ویلی شي. د شعر دپاره به انشاءالله بیا په موندو کې پروګرام را جوړ کړو، بیا به انشاءالله شعرونو ده چې کوم پروګرام ارینج شوی او دا دومره خلک راغلي مشران کشران ستاسو ورونه ستاسو والد صاحب موږ هم پکې رالو، شرکت هم پکې وکړو، ښکته علاقو نه هم پکې خلک راغلي. حوصله څنګه؟ ډېر مننه عربستان صاحب چې تاسو دلته زموږ د وړو کې شاندې خلکو ته تاسو راغلی، دومره ټایم مو راکړو، ډېره مننه کوم. د مومند ضلع د ډرګز یو ګړو چې دلته به منونو ډرګز، آیس، پوډر، چرس به خرڅېدل. هغې دپاره الحمدلله موږ جنګ وکړو، تقریبا 75% ایریا په مومندو کې کور ده او کوم چې اوس لږ ډېر دغه کوي نو هغه هم د غرونو غاړو ته رسېدلي دي، بازارونو ته نه دي راوتې. مطلب داسې و چې مخکې به په منونو دوکانونو کې ښکاره خرڅېدل، اوس الحمدلله دومره وخت چې مطلب یو کس ما ته وایي چې ارامې دا ختم نه شو، زه ورته یم د منونو دکاندار نه مې له بړې ته ور وخېجلو، هغه مې دغه غره یخت مې له وشړو وتښتېدو. نو نور خو هغې نه مخکې څه نه شي کولی، دا لږ له خو دنیا کې هر ګوټ کې خرڅېږي، خو بیا هم موږ د ګورمنټ نه دا غوښتنه کوو چې ربدي باندې لاس واچوو دې خلکو باندې دا راونیسه. ټیک ده، نو انشاءالله زموږ توقعات مضبوط دي، انشاءالله د خاورې دپاره نور خدمت هم کوو. فیلینګز نن څنګه دي ستاسو؟ ډېر زیات خوشحاله یم نن. وختي زه تقریر ته ختم نو ما د سترګو کې اوښکې ګرځېدلې که نه، نو دا وجه نه وه چې ما پلار ماته ناست و، هغه ټایم کې زما وروڼه ماته ناست و، زما مشران ماته ناست و. څلور کال نه پس دا یو مقام ته زه راورسېدم چې یاره په دې ځای باندې مونږ یو خپل سنټر کولاو کوو، خلک دلته خدمت کوو، دلته به تقریبا 10 هلکان کار کوي. دې کې د کوم هلکان چې کار کوي دا اکثر دا بېوسه خلک مونږ ډېر رالو که نه چې ټیلنټډ وي او بېوسې چې دوی هنر زده کړي. نو د حکومتي وخت نه څه توقعات دي کې ګیله هم ده؟ توقعات هم لرو، ګیلې هم لرو. توقعات خو داسې لرو چې دا د سخت وطن دی، مومند فاډا ټوله سخته ده که نه، او بیا زموږ پاکستان ټول سخت دی. نو چې په دې وخت کې مطلب 1500-1400 روپۍ تر وړه شي، دې ټایم کې مطلب غوړو ټیم ګران شي، غوړي ګران شي، چینی ګران شي. نو دا حالات کې سړی خپل کور ته دا نشي راوړی، نو هغه خپل بچې به 20,000-25,000 روپۍ هسپتال کې څنګه ورکړي؟ ټیک ده، ډېر مجبوري موږ ته معلوم دي چې یاره څوک غوا خرڅه کړي، موږ ته معلوم دي څوک غوا خرڅه کړي، څوک یو شی څوک بل شی. نو هغې باندې خپل بچي ټریټ. نو کارنلی سوال کوو دی ګورمنټ ته، مخکې هم لانجې ګونجې تېرې شوې، لانجې ګونجې نه مطلب موږ ته ریکویسټ کوو، موږ ته ریکویسټ کوو چې دا کار مطمئن یاستئ د خیر نن ګیدرینګ نه تاسو ته سبق ملاو شو چې یاره موږ دا کوم کوششونه وکړل دا په ځای دي؟ انشاءالله ډېر خوشحاله یم. ما وایي چې دا کوم مشران ما ته راغلي دي، ډېر لرو لرو کورم نه، خیبر ایجنسۍ نه، دا زموږ صحافیان نه راغلي دي، دا سوشل ورکر دا ټول راغلي، ډېر خوشحاله یم. میډیا والا ډېر زیات مطمئن، میډیا والا ما سره ډېر جنګ ودې کړی دی، مطلب چې ما دې سنټر کې دا کوم سنټر چې کولاو شو نو په دغسې کوم سنټر چې دوی مخکې کولاو کړی و په هغې کې د مرګري علاج شوی دی او تپوس ترې کوو چې د دوی مخکنی ژوند څنګه اوسنی ژوند یې څنګه دی، نو هغه به تاسو د دوی زبان نه واورئ. ورور السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو د کوم علاقې سره تعلق ساتئ؟ جی پېښور ګلبهار سره تعلق لرم. تاسو مخکې کومه نشه کوله؟ یاره جی ما به ایس کل او داسې ایس به مې کل شپه ورځ باندې به نه پوهېدم، د بچو خیال به راسره نه و، د خپل کور والا خیال به راسره نه و، او زما اوس ډېره ښایسته زندګي جوړه شوې ده د دې خلکو د لاسه. زه غریب سړی یم، د خپل ځان به ورته لوګېږم، بس غریبي ما دا جړه فریاد ځکه کوم چې الله پاک دې د خلکو زه نشونه واړولم. سپیشن دا دی چې دلته خو مخکې به خلک یېرېدل د راتلګ نه که نه چې یاره دلته خامخا مرګ دی. اوس تاسو څه محسوسوئ د هغه مخکني لکه 2001 نه پس اوس 2021 شروع شوی دی، د دې علاقې په باره کې ستاسو سوچ څه دی؟
همیشه دا غواړو چې په دې ځمکه باندې امن قایم کړی شي. دا اسماعیل اخلاص کور زموږ راوستل نور پېښور نه ډېر مزه یو انګلند نه زموږ یو ملګری راغلی دی 15 کاله پس د مومند دورې وکړه ده نو دومره خوشحاله وي چې دلته یو امن فضا ده دوی راغلل او زموږ اوس کار په امن باندې سټارټېږي دې سره هغې سره دا دی چې یو موږ دلته یو د انټرټینمنټ دپاره ځای جوړو عجیبه ځای به انشاءالله جوړو چې هغې کې به موږ د ملک د مختلف ځایونو د هغې چکر دپاره راځي انشاءالله ډېر کم مدت به چې هغې باندې موږ کار شروع کړو. ډېره مننه ډېره شکریه. ستاسو یو جهان خوشحاله کتونکو دا غازي بیګ کور دلته یو سهار ویلفیر ټرست قایم شوی دی ټریټمنټ په نوم باندې دلته به د خلکو علاج کیږي چې د چا وس نه یو په کور کې نشایانې دلته موږ راغلي وو دا برکوټې غوندې هڅه مو وکړه دا کوشش مو وکړو دا تاسو ته څنګه ښکاره شول زموږ دا کوشش زموږ دا پروګرام د دې حمید الله بایدري دا پروګرام چې دې ته تاسو په کم نظر ګورئ نو موږ دې زمانه د پروګرام اختتام کوو. زه عربستان مومند د کیمرامین اسدالله هجران سره تاسو نه اجازه غواړم. زه له مومند